السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ ومن والاہ وبعد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صنع اللہ الذی اتقن کل شیء انہ خبیر بما تفعلون. صدق اللہ العظیم. قدرمن شیخ صاحب انور چارو ادارے ریاست عمومی رئیس، قدرمنو معین صاحبانو، درنو رئیس صاحبانو او ټولو حاضرینو، ټولو ته په درنښت او احترام او د ټولو په اجازه، لومړی خو زه د پوهنې وزارت قدرمنې رهبرۍ ته د دغه ښه پرمختګ مبارکي وایم او په آینده کې ورته د لا پرمختګونو هیله لرم او د لوی الله جل جلاله نه ورته توفیق غواړم. زه په ډیر مختصر شکل د خپلې وظیفې د بعد نه دغې موضوع باندې یو دوه درې کلمې بحث کوم. هغه دا ده چې هر عصر خپلې ځانګړتیاوې لري. موږ چې دا د علومو تاریخ لولو، هر علم چې لولو او د هغې د تدوین مراحل لولو، په هره مرحله کې د هغې مرحلې خپلې ځانګړتیاوې دي، د هغې د علماو خپلې ځانګړتیاوې دي، د هغې عصر د ادبیاتو خپلې ځانګړتیاوې دي، د هغه وخت غوښتنې جلا دي. همدغه ډول اوسنی وخت دی، د معاصر وخت په ځانګړتیاو کې خبرې ډېرې دي. مخکې رئیس صاحب هم بحث وکړ او دلته چې کوم نطاق ورور راغی، د سرعت او د شفافیت خبره وکړه، دا د دې عصر ځانګړتیاوې دي. خو د اوسني عصر په اړه دا هم ویل کېږي چې اوسنۍ نړۍ دا د معلوماتو نړۍ ده. که چا سره دقیق معلومات وي، هغه ابتکار کولی شي، هغه پرمختګ کولی شي. موږ په لوړو زده کړو وزارت کې د څېړنې وظیفه لرو. د موږ استادان څېړنه کوي، مقالې لیکي، بحثونه لیکي، خو د دقیقو معلوماتو نشتوالی د موږ مزل ډیر سست کړی دی، موږ یې ډیر کمزوري کړي یو. د موږ څېړنه هغسې دقیقه نه وي. زه د مثال په ډول وایم، د موږ د صحت یو صحت ځینو مسایلو په اړه یو څېړنیز کانفرانس و د افغانستان په هیڅ شفاخانه کې. هغه شفاخانې چې د لوړو زده کړو وزارت مربوط دي، او هغه شفاخانې چې د صحت عامې مربوط دي، یا د نورو د دفاع وزارت او داخله وزارت او د کومو ارګانونو مربوط دي، په هیڅ وزارت کې د مریضانو او د امراضو د توثیق سیستم نشته، ډاکومنټیشن نشته. چې مثلا د کال په پای کې یو څېړونکی لاړ شي، هلته وګوري چې سږ کال په افغانستان کې څومره خلک تبې نیولي وو او ولې دا تبې نیولي دي، او د دغې امراضو تشخیص څه ډول ته وشو، بیا د کومې دوا د لارې د دغې امراضو معالجه وشوه، د څومره مریضانو هغه د سترګو تکلیف درلود، څومره مریضانو د زړه او د ګردې تکلیف درلود، هیڅ معلومات نه کیږي. د موږ ټول معلومات هغه په یونیسف او په ډبلیو ایچ او او په هغه اداره او په دغه اداره باندې بنا دي. دغه معلومات چې هم ډیر موثق دي او هم ډیر شفاف دي، او هم لاسرسی ورته ډیر زیات اسانه دی، او هم ډیر دقیق دي او پایدار دي، مستدام دي، دا د پرمختګونو ته ډیره لاره پرانیزي. څېړنه څه شی دی؟ پرمختګ څه شی دی؟ مشکل تشخیص کا او د مشکل ته حل پیدا کا. دغه د پرمختګ هغه اصلي محور دی. کله چې یو انسان د خپل محیط، د خپل ځان او د ده پورې د اړوندو کارونو په اړه مشکل تشخیص کولی شي او مشکل ته د حل لار لټولی شي، دا پرمختګ دی، دا ابتکار دی. او دغه ډول ته څېړنه هغه کاري څېړنه ده او په دقیق شکل ورته رسیدګي کیدلی شي. دغه سیستم کې شاید موږ او تاسې په ډیر دقیق شکل دا معلوم کړو، ځکه نتایج پکې دي چې مثلا د موږ په دغه کال کې په ټول افغانستان کې په اوسط ډول د ریاضي نمرې د مطالبینو څومره دي، په ثانوي کې څومره دي، په متوسطه کې څومره دي، په ابتدایه کې څومره دي. که ډیر ښه یو، په دې کې مطالبین ډیر لایقه دي، ا د قوت نقطه موږ دقیق معلومولی شو چې ښه اوس چې دا مطالبین په ثانوي کې په ریاضي کې ډیر لایقه دي، ا د قوت نقطه څه ده؟ استادان ډیر لایقه دي، تدریسي میتودونه ډیر ښه دي،
سنف ډېر ښه مجهز دی، لابراتوار ډېر ښه برابر دی، هغه دقیقه وجه معلومیږي. همدغه قوتونه موږ بیا په نورو علومو کې هم استعمالولی شو. مثلا که بیا په اوسط ډول زموږ متعلمین په کیمیا کې کمزوري وي، په پښتو کې کمزوري وي، په تفسیر او په حدیث کې کمزوري وي، دغه د قوت عوامل موږ هلته انتقالولی شو که چیرته مناسبتونه سره ولري. همدغه ډول که چیرته موږ ضعف ولرو په اوسط ډول په ځینو علومو کې، په ډیر دقیق شکل موږ ته اول دا معلومیږي چې زموږ ضعف او قوت څومره دی، بیا موږ ته په ډیر دقیق شکل د هغې عوامل معلومیږي چې زموږ د قوت عوامل څه شی دي او د ضعف عوامل څه شی دي، هغې ته د حل لار لټولی شو. نو دغه یقینا چې ډیر یو ښه پرمختګ دی او د اوسنۍ نړۍ سره همغږی تګ دی، د موږ او تاسې د متعلمینو دپاره، د هغوی د کورنیو دپاره ډیره اسانتیا پکې ده، په ډیره سادګۍ باندې هغوی پوهیدلی شي، معلومات اخیستلی شي، او هغه د شفافیت برخه بیا یوه جلا بحث دی چې په څه ډول دغه شفافیت پکې تامینېدلی شي. د سرعت بحث یې هغه یو جلا بحث دی. الله تعالی دې وکړي چې زموږ او تاسې دغه وزارتونه او ټول دوایر په دغسې ډول پرمختګ وکړي او د خپل عصر سره همغږي په مخ لاړ شي. زه یو ځل بیا مبارکي وایم او مننه کوم، او په راتلونکي کې د لا موفقیتونو دعا کوم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.